ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی ناصري، ستاسې درنې چوپړ کې حاضر یم. ټولو ته ښه راغلاست. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې او د صحت په جامو کې به یې. نن درس دوستانو هولسیل بی کرایټیریا یو سی مارکیټ دپاره لکه واقعا که زه خبره وکړم د یو سی مارکیټ پلیس امازون کې یو سی مارکیټ پلیس هولسیل بزنس ماډل چې دا خاص که هغه ملګري هولسیل بزنس ماډل کې نو باید هغه بزنس ماډل په یو سی مارکیټ کې وکړي. په دې چې ښه بزنس ماډل چې ښه سیل کېږي هغه په یو سی مارکیټ کې ده. صحیح ده. نو دا کرایټیریا ده، دا یو څو سلایډز دي دلته سره شریکوم. لومړی سلایډ راځي موږ سره پر هانټینګ کرایټیریا ټولز دي کې موږ کوم استعمالوو؟ هیلمټین او کیپا دا صحیح دي. صحیح ده. جنګل سکاوټ ډېر خلک یادوي خو زه وایم چې هیلمټین او کیپا ډېر ښه دي. نو دې لپاره که یادونه وکړم راشئ زموږ یوټیوب چینل باندې ښایسته پلیلیست دلته پرتې دي ویې ګورئ. صحیح. پرایس باید څه ورکېږه؟ دا پرایس دا خبره د کیپا کوم. اوس به دا ټوله کرایټیریا تاسو کیپا اوپن کې کیپا چې کله دا کرایټیریا مو ولیده بیا کیپا کورس مکمل ګورئ. پرایس به د دېو ترمنځ ورکوئ. صحیح ده. آی تھنک دا سلایډس ما نه ګډوډ شوی ده. باټم ته بوځم. ښه 1 اوس به راشم 3 آی تھنک 3 سکیپ شوی خو خیر څه مشکل نشته. صحیح ده دوستانو. پرایس به دا ورسره منشن کوي. پرایس سره سرچ والیم باید هغه پروډکټ زیات وسي چې مینیمم او میکزیمم څومره یې ده په هیلمټین کې ټولو نه ښه هغه ده. بل ریوینیو باید څومره تاسو ورکوئ د دوو مابینځ کې ورکوئ. ریویو چې څومره وسي هغه هم تاسو دلته ورکولی شئ چې پروډکټ بیا منتلي څومره سیل کېږي پر منت سنګل یونټ. نو هغه دلته یونټ ورکولی شي چې د 1500 نه واخله تر 3000 پورې پروډکټ پر منت سیل کېږي. بل همداسې امازون د سیلر نه وي. نو برانډ domination. Seller should not be 3 times in a top 10 sellers. برانډ به باید پکې نه اوسي. ستا په مقابله کې برانډ نه وي. یو برانډ لیست ستا په مقابل کې نه وي. ګوګل ټرینډ کې به هم باید وګورئ پروډکټس ټرینډینګ نه وي. سیزنل وي. پروډکټ ریټینګس یې وګورئ چې 4+ وسي. صحیح ده. د هولسیل کرایټیریا ده. بل باید ویټ یې لیس دین 2 kg. پروډکټ کیټګري باید ستا کیټګري. صحیح ده. هلته خو ما لیکلي چې my advice is to start with category like home and kitchen, sports and outdoor tools and home improvement. صحیح ده چې کومه کرایټیریا کې چې ښه پروډکټس در پیدا کړه بیا کرایټیریا ته یې مه ګوره. صحیح ده. ښه پروډکټس را پیدا کړئ چې کوم منتلي سیل و پرافټ پکې زیات و منتلي ریټینګ ریویوز یې زیات ول بیا سیلرس پکې زیات ول نور ښه کرایټیریا سره جوړ وه بای باکس یې شیر کېده. همداسې نیو لیسټنګ نیو سیلرس ته پکې بای باکس چانس یې زیات و نو بیا موسټ ویلکم پروډکټ ته ورتللی شي. صحیح ده. 14 کې مو لیکلي چې 14 apart from above you must take a note avoid below points while hunting. د هغه کرایټیریا نه علاوه هم دا څو پوینټس به ستاسو یاد دي. دا مخکې هم درته ویلي چې امازون باید هغه پروډکټ نه سیل کوي. بریکیبل نه وي لایک لاست ویک ceramics products. what does it mean? I don't know. خو خبره بریکیبل پروډکټس کې راغله ده. باید بریکیبل نه وي پروډکټ. ښه دوستانو سیرامیک پروډکټس دا دي لکه موږ چې پښتو کې ورته زیاتره دې ته سنګین وایي یا خټین ورته وایي. دا دغه پروډکټس چې کوم دي. صحیح ده. یا سوچه دی ته په پښتو کې سوچه لوښي دې ته وایي. سوچه لوښي یا کاڼي والا لوښي دې ته وایي. څه دی یا سوچه لوښي دې ته وایي. صحیح ده. نو دا سیرامیکس پروډکټس دي کوم چې بریکیبل سره تعلق ساتي. پروډکټ وید ویریشن باید زیات نه وي. الکترونکس یا بیټري آیټم دا مې تاسو ته مخکې ویډیو کې هم ویلي دي چې کوم پروډکټس بیټري ټایپس پروډکټس یې هغه اوایډ کوئ. صحیح ده. get it item you can check the list of get it item on Amazon AE چې امازون کې بلې get it او get it پروډکټ څنګه چې کې هم درته ویلي دي. صحیح ده. نو based on the above criteria you will be able to shortlist many products. د پورته کرایټیریا مطابق به تاسو ډېر شارټلیست هغه ته وایي چې ښه پروډکټس را پیدا کړي. but before finalizing the product please go through sourcing in profit margin. چې پروډکټ دې را پیدا کړه ټول نه ښه پروډکټ چې باید هغه پروډکټ ته سورسینګ هم را پیدا کړي. صحیح ده. دا خو خیر هغه شوی ده. بیسار باید څومره وسي؟ بیسار مې سره ویلي پرافټ مارجن یې څومره وي. نمبر اف بی سیلر آن د لیسټینګ چې نمبر اف بی سیلرس پکې څومره وسي دا مې هم درته ویلي دي. سپانسر برانډس ان ټاپ 10 there should be no sponsor brands. هولسیل چې کوي باید سپانسر برانډ پکې دومره زیاتې نه وي. صحیح ده. مور څه لیکلي ایوریج پرایس دا خو د پرایس موضوع ده. نو خبره کوو دا یو شارټ کرایټیریا منشن کړه ده سره
د هولسیل بزنس ماډل دپاره که هغه یو اس ای مارکیټ ده که یو کې مارکیټ د هر یو ده نو دا د هولسیل کرایټیریا ده. تاسې نور دا کرایټیریا به څه کوئ؟ دا کرایټیریا چې ټوله زده کړه نو دې لپاره بیا راشئ دغه ټول دا کرایټیریا به چېرته اپلای کوئ چې دا کله زموږ پلی لیست اوپن کړئ امازون دا کیپا کورس وګورئ همدا کرایټیریا هلته دې ته راشئ ډیټا پروډکټ فاینډر ته راشئ که هیلیم استعمالوئ نو بیا هلته راشئ بلیک باکس او پروډکټ فاینډر باندې کلیک کړئ همدا کرایټیریا ورته پوټ کړئ هلته به تاسو سره د کرایټیریا پروډکټس درسره راشي. سره دا د هولسیل کرایټیریا وه د یو اس مارکیټ ده هم د یو کې مارکیټ. د یو کې مارکیټ تاسو پور چینج کوئ یو کې مارکیټ هغه مارکیټ ده صرف بیسار پکې مه کموئ نو دلته به بیسار زیات وي په یو اس مارکیټ کې او یو کې به بیسار کم وي. صحیح ده دوستانو؟ دلته به یو کې به بیسار کم وي. نو کوشش کوئ ویډیوګانو له ملګرو سره شریک کړئ. امید لرم چې په درس باندې پوه شوي یاستئ. که بیا هم کوم ځای کې ته پوښتنه یې نه یي پوه شوي نو ما څخه کمنټ سیکشن کې پوښتنه کوئ انشاءالله پوره ځواب درکوم. مننه. الله حافظ.